پدے گراؤنڈ کی دا پشتون تحفظ مومنٹ دے تاریخی جلسے کی ناس او دا دے جلسے مشرکون کی ورور منظور پشتون او استاس ټولو ورونو خوندو په اجازه وخت کم دی تاسو ستړي میاستی ورونو زبې له دې ځای شروع کم دا پوجان او د پاکستان واکداران داین خبره کوي په پاکستان کې که پر آئین باندې څوک له پښتانه سره جرګه شي هم پنجابیان په موږ ملامت دي هم پوجان په موږ ملامت دي که داین څوک خبره کوي دلته داین حکمراني نشته دلته د زور د طاقت حکمراني ده پنجاب یایي چې زما حکمراني ده فوج زما دی لہذا پشتون بلوچ سندھ او سرایکی به زما غلامی زما مریتوب کوي نو ورونو بنیادی خبره دا ده دا یو عجبه ملک دی په دې ملک کې جماعت الدعوه ته اجازت شته د سیاست جماعت الدعوه ته اجازت شته د جلسې او د جلوس په دې ملک کې صوفي محمد ته د جلسې د جلوس د تورې د توپک اجازت شته په دې ملک کې ملا فیض الله ته د پی ایم ریډیو اجازت شته د سیاست اجازت شته او په دې ملک کې تاسی ویناستی آغا گوڑ او بیڑ شو بند ملا تا دا سیاست اجازت ستا خو صرف او صرف پختنو تا دا سیاست اجازت نشتا نورونو پا دی ملک کی دا خادم رزوی تا دا سیاست اجازت ستا خادم رزوی تا منظور پښتون ته د سیاست اجازت نشته نو د پنجاب واکداران د پنجاب استعمارګران او د اسلام آباد معنا د استعمار آباد اوکرانان دې واوري چې منظور پښتون او ټول پښتانه به خامخا سیاست کوي پښتون به خامخا د خپل حق مطالبه بکی جلسه بکی جلوس بکی ناری بوی چیغه بوی تر هغه وخته پورې به وی چې تر سو پورې د پنجاب استعماري قوتونه تسلیم شوي نه دا لازمي حضور ده دویمه خبره دا ده دا منظور پښتون ته ویل په جلسه کې ورته ویل چه ورته ویل منظور پښتون ته چې په وزیرستان کې چې اپریشن و منظور پښتون ته چرته وې دا په میډیا کې مرالو او دا په اخباراتو کې مرالو دا جواب به موږ ورکو دا به موږ ورکو دا جواب دا پرون دا دهشتګرده د مشرف نازولي و دا دهشتګرده دا د زیاولک نازولی و دا د میجر عامر نازولی و دا د شرګر ده د کرنل امام دا د شرګر ده تاسو ویناستی دا نن ټوله د دوی د اکابرینو نازولی دي هغه وخت هم په باجوړ کې په وزیرستان کې په سوات کې په جنوبی پښتونخوا کې په هر ځای کې د دهشتګردۍ خلاف پښتون افغان مقابله کړې ده بل هیچا نه ده کړې تا مدد کول تا دا دهشتګرد ساتل تا روزل دا مشرف ویل چې دا زموږ اساسي دي
دا دوی ویل چې دا زموږ بچیان دي، پښتون ویایي دهشتګرده زموږ دښمنان دي، د دهشتګرده د دهشتګرده ملګري هم زموږ دښمنان دي. وروڼو، بنیادي خبره دا ده، یو د خدای بندګي به منو، بل به د هیچا بندګي نه منو. یو د خدای بندګي به منو، نه به د فوجانو بندګي منو، نه به د پنجاب د استعمارګرانو بندګي منو. دا لازمي او ضروري ده وروڼو. او بله خبره دا ده، موږ خواست دا کوو چې ټول پښتون په کار دی چې پر یو نېشنل اجنډا باندې راغونډ شي. ټول پښتون پر یو خپله قومي وطني نېشنل اجنډا باندې رامتحد شي. بل یوه چاره د دې پښتانه نشته بې دا چارې ماسوه. نو وروڼو، موږ دا خواست کوو په لاهور کې چې کومه رویه وسوله پښتنو سره، په لاهور کې چې له پی ټی ایم سره کومه رویه وسوله، ټول پښتون د دې رویې مزاحمت کوي. په کراچي کې نیولې دي، او موږ فخر کوو په هغه پښتنو باندې په کراچي کې، په جنوبي پښتونخوا کې، په وزیرستان کې، لا جنوبي افریقې راواخې تر امریکې پورې، تر یورپ پورې، تر کنیډا پورې، تر جاپان، تر آسټرالیا پورې. زور د خدای زور دی، د ولس زور د خدای زور دی. نو لهذا وعده وری، دا خالی د دې څو مطالبې نه دي، د پښتانه مسله د وعدت ده، د پښتانه مسله له پنجابي سره د برابري ده، د پښتانه مسله په افغانستان کې مداخلت بندول دي، د پښتانه مسله چې دا د تشخص ده، د پښتانه مسله د امن و امان ده. د پښتانه مسله څه ده وروڼو؟ دا ماشومان چې دلته ولاړو، د پښتانه یې دومره وینه وبیوله لکه دا د سوات رود څه دی، دا سیند څه دی، دومره وینه وبیدله. دا زموږ وروڼه، زموږ بچیان، زموږ خوندې مندې دومره وژړولې، د دوی دومره وشکې توی شوې لکه د دا سوات رود څه دی. نو وروڼو، زه آخر کې دا خبره کوم، زه دا خبره کوم، په پاکستان کې صدر، وزیر اعظم، د پوجونو سربراه، د پوجونو سربراه، هور ورسره، دا ټول څه دي؟ دا ټول د پښتانه د دښمنۍ سبب جوړ شوي دي، د پښتانه د بربادۍ سبب جوړ شوي دي. موږ دا خبره کوو، دا لازمي کوو چې په دې چوکیانو کې به که صدر دی، که وزیر اعظم دی، که سپیکر دی، که ډیپټي سپیکر دی، که د پوجونو سربراه دی، او که چیف جسټس دی، په دې کې په کار سي پښتانه یي. او اخره دا یو شعر باندې دا وینا ختم کول غواړم. کاکا خیل چې فکر وکړ بله هیڅ نه تر جوړیږي، کاکا خیل چې فکر وکړ بله هیڅ تر نه جوړیږي، اباسین دی منځګری کړي، اندیان آخوا، افغان دا خوا. وروڼو، نو دا یقین وکړئ، دا یقین وکړئ، دا یقین وکړئ، زنده باد، دا یقین وکړئ چې ټول پښتون افغان ته به آرام راځي ستاسو په دې قربانۍ باندې، ستاسو په دې چیغه باندې، ستاسو په محنت باندې، چې تاسو له کوټې را روانې هستئ، تاسو له پنډۍ را روانې هستئ، تاسو له کراچۍ را روانې هستئ. نن یو ځوان جاوید له کنیډا رالی دې جلسې ته، او تاسو له کالامه رالاستئ، اشرف اوتی له لندنه رالی. آفرین سواتیانو، آفرین سواتیانو. دا یوه خبره کومه، دوی په سوات کې پوجانو د منظور پښتون، د مشر محمود خان اڅکزي، دا داوړ او د علي وزیر، او زموږ د خو پټګانې لګولي وو له هغه چا سره څوک چې فضل الله د دوی بچای وو، د دوی بچای وو، د دوی بچای وو. د دې مشرانو پټګان به دا بله خوشحال خان خټک سره لګېږي، دا بله خوشحال خان خټک سره لګېږي،
او لفظ الله سره به د چا فوټو لګیږي لفظ الله سره به د چا فوټو لګیږي دا بنیادی خبره دی ورونو دا بنیادی خبره دی کور مودان